د مذاکراتو د نهو پړاوونو له تیرولو وروسته امریکا د 2000 کال د فبروري په 29 په دوحه کې د طالبانو سره د سولې تړون لاسلیک کړ. د نورو ژمنو تر څنګ د دې تړون له مخې طالبانو ومنله چې د جمهوریت له مرکچانو سره بین الافغاني مذاکرات پیلوي. د افغانستان جمهوري نظام دوحې ته د مذاکراتو یوه ډله واستوله، خو په دې ونه توانېدل چې د طالبانو سره رسمي او معنا لرونکي مذاکرات پیل او د افغانستان کشاله ختمه کړي. د هڅې کابل ته د طالبانو په ننوتو او د پخواني ولسمشر محمد اشرف غني په وتلو ناکامې شوې. د سولې خبرې اتلو ته اړتیا نه لیدل کېږي، ځکه دلته کوم نه جبهي جنګ شته، نه چریکي جنګ شته، نه کوم قوي مخالفین دلته شته. دلته صرف مذاکرې باید په دې وسي، د افغانانو تر منځ جرګه باید په دې باندې وسي چې یو نظام دلته منځته راسي چې ټولو مشترکي مسلکي پوه ژمن با تجربه افغانان باید کې ونډه ولري. اساسي قانون باید جوړ سي، معیاري ستاندرد حکومت باید دلته جوړ سي. د طالبانو نه بغیر اوس د امارت په کابینه کې نور کسان نشته. د ګوندونو فعالیت درول شوی، ښځې د کار او نجونې له تعلیم نه محرومې دي، او د مقاومت په نوم یو شمېر ډلو د طالبانو پر وړاندې خپلو غلچکیو بریدونو او رسنیزو فعالیتونو ته زور ورکړی دی. د وضعیت د بدلون لپاره ملګرو ملتونو د فبروري په 13 او 19 په دوحه کې یوه غونډه رابللې وه څو د افغانستان لپاره خپل ځانګړی استازی وټاکي. په غونډه کې طالبانو برخه وانخیستله او د دوی مخالفینو ته هم د ګډون بلنه ورکړل شوې نه وه. له بده مرغه ملګري ملتونه له تیر 30 کاله د افغانستان د سولې په پروسه کې ناکام شوی او یا یې هم نیت سم نه و، خو که ملګري ملتونه صادقانه همکاري وکړي طبیعي دی د دوی رول او همکاري به بې اغېزې نه وي. د ملګرو ملتونو د راتلونکي استازي یوه مهمه دنده به دا وي چې د ټولو افغاني لوریو ترمنځ د تفاهم زمینه برابره کړي. د دې بهیر د لا چټکتیا په موخه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د فبروري په 26 نیټه یوه غونډه رابللې وه. د ملګرو ملتونو عمومي منشي دا خبره کړې چې پس له صلاح مشورو به دی دغه استازی ټاکي، یعنې دا د دغه پروسې پیل دی. البته دغه صلاح مشورې به هغه هیوادونو سره کیږي کوم چې د افغانستان په قضایاو کې شامل دي یا نږدې پاتې شوي دي. د ملګرو ملتونو د ځانګړي همغږي کوونکي فریدون سینرلی اوغلو په راپور کې د کشالې مهم طرفونه د افغانستان خلک، نړیواله ټولنه او طالبان بلل شوي دي. د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد د افغانستان د راډیو سره د یوې مرکې په ترڅ کې ویلي چې په سیمه ایزو او نړیوالو غونډو کې چې هر ډول پریکړه د دوی پر خلاف وي نه عملي کیږي. هر فیصله ای که در مورد افغانستان میشه و یا صورت میگیره اگر بر خلاف منافع مردم افغانستان بود و یا امارت اسلامی افغانستان او را مخالف دانست از ارزش ها و همچنان منافع مردم ما، طبیعی است که او اثر عملی نداره و عملی نخواهد شد. و اگر نشد به خاطر حمایت افغانستان و مردم افغانستان باشه، بخصوص در صورت دیپلماتیک یک گام پیشرفت باشه، امارت اسلامی از او قدردانی خواهد کرد. یو شمیر په دې باور دي چې د دایمي سولې او ټول شموله حکومت د جوړېدو لپاره د ملګرو ملتونو په رهبرۍ تازه هڅې د دې فرصت برابروي چې افغانان سره راغونډ شي او د خپل هیواد د راتلونکي لپاره د لارې نقشه جوړ کړي. د کارپوهانو په وینا دا هڅې به هله یوې پایلې ته ورسیږي چې د ښځو او سیاسي ډلو په موجودیت کې اړوند طرفونه مذاکراتو ته غاړه کېږدي. احمد شکیب، د امریکا غږ، واشنګټن.